زموږ د ځمکې پر مخ سمندرونه د 318 میلیونه کیلومتر مربع په مساحت خپاره شوي. دا اندازه د ټولې ځمکې شاوخوا 1.9 برخه جوړوي. په میلیونه کیلومتره سیمه کې خپاره دا سمندرونه په خپل تل کې د زرګونو اسرارو او پټو رازونو زیرمې لري. که هغه د نړۍ تر ټولو ستر او خطرناک ژوي وي او که هغه پخواني ښارونه وي چې زرګونه کاله وړاندې د سمندر لاندې ډوب شوي دي. په هر حال دا سمندرونه د ډیرو ډول رازونو نه ډک دي. په دغو ټولو اسرارو کې که د کوم ځای نوم تر ټولو زیات یادېږي نو هغه ماریانا ټرینچ یا ماریانا ژورګاه ده. دا د سمندر هغه تر ټولو ژوره ساحه ده چې تر اوسه پورې موندل شوې ده. د دې ساحې پلنوالی که څه هم 9 کیلومتره ده خو اوږدوالی یې شاوخوا د 2550 کیلومترو څخه زیات دی. دا ژورګاه د ارام سمندر په منځ کې د ګوام ټاپو څخه شاوخوا 350 کیلومتره جنوب لویدیځ لور ته موقعیت لري چیرې چې د سمندر ژورتیا تر 11,000 مترو پورې رسیږي. 11,000 متره یعنی 11 کیلومتره. په کال 1815 کې د ماریانا ژورګاه لومړنی موند د برتانیوي کښتۍ لخوا وشو کله چې هغوی د سمندر د تل نقشه یعنی اوشن فلور مافینګ جوړوله. دا میتود داسې دی چې د سمندر دننه برقي څپې یا سیګنالونه لیږل کیږي او کله چې دغه څپې سمندر د تل له سطحې سره ټکر وکړي بیرته راګرځي. بیا دا څپې د کښتۍ په یو ځانګړي ریکارډر باندې راټولیږي او د کمپیوټر له لارې د سمندر د تل نقشه جوړیږي. نن ورځ دې تخنیک د سونار سکینینګ وایي. تر دې وروسته HMS چیلنجر هغه بیړۍ وه چې دوهم ځل یې د ماریانا ژورګاه یا ماریانا ټرینچ پلټنه وکړه. په 1951 کې د دوی موندنې ټوله نړۍ حیرانه کړه. دا موندنه د سمندر په داسې ژور ځای کې ترسره شوې وه چې هر لور ته تیار وه او د اوبو فشار یې نږدې 14,000 PSI ته رسېده. دا فشار له عادي فشار څخه 1,001 چنده زیات دی. دا دومره زور لري چې که پرې هر شی یا حتی پر یو بلیډ پروپ موټر هم وارد شي نو په یوه شیبه کې به یې وچوي. خو حیرانتیا دا ده چې د اوبو د دومره زیات فشار او تیارو باوجود هم په ماریانا ټرینچ کې ژوندي موجودات شته. تر اوسه پورې شاوخوا 15,000 ډول ژوي هلته لیدل شوي دي چې د نړۍ بل هیڅ ځای کې نه موندل کیږي. ځینې خلک باور لري چې د سمندر په دې برخه کې یوه بله نړۍ آباده ده او ځینې نظریې دا هم وایي چې ښایي د نړۍ تر ټولو ستر او خطرناکه شارک لا تر اوسه هم د دغو ژورو سیمو په منځ کې ژوند کوي. په دې ویډیو کې به موږ د ماریانا ژورګاه یا ماریانا ټرینچ څخه پورته د هغو ټولو عجیبو او ویرونکو ژوو په اړه خبرې وکړو. نو تر پایه راسره مل شئ. کله چې د سمندر کارپوهان د اوبو له سطحې 2,000 متره ژورتیا ته لاړل نو د لمر رڼا په بشپړه توګه له منځه ولاړه او سمندر بالکل تور تیاره شو. په همدې تیارو کې یو عجیب ژوی پیدا کیږي چې نوم یې ډیپ سی ډراګن فیش دی. دا لومړی ځل په 1906 زیږدیز کال کې کشف شو او دا په پیسیفیک یا آرام سمندر کې لیدل شوی وو. په پیل کې د دې ماهي په اړه هیڅ معلومات نه وو خو وروسته پرې تفصیلي څېړنه وشوه نو د سمندر له ژورو نه داسې رازونه څرګند شول چې هر څوک یې حیران کړل. دا خبره روښانه شوه چې د سمندر د تل په ژورو کې هم یوه جلا نړۍ شته او په هغو تیارو کې داسې شیان پټ دي چې که انسان یې وویني نو باور به پرې نشي کولی. ډراګن فیش شاوخوا 6.5 انچه اوږد دی. رنګ یې بشپړ تور دی او په خوله کې یې تیز او اوږده غاښونه شته چې له هغو سره دا خپل ښکار کوي. دا که څه هم کوچنی دی خو د سمندر د ژورو تر ټولو خطرناکه ژوی بلل کیږي او دې ته د موسټ هاریبل ډیپ سی کریچرز نوم ورکړل شوی دی. د یوې څېړنې له مخې د ډراګن فیش نه یوازې د نورو سمندري ژوو لپاره خطرناکه ده بلکې د انسان لپاره هم ډیر خطرناکه ژوی بلل کیږي. دا ماهی د سمندر په ژورتیا کې تر 4.5 مترو پورې ښکته تللی شي یعنی همدومره واټن لاندې ښکار موندلی شي. په همدې تیارو ژورو کې د شارک یو ځانګړي نوعه هم شته چې هغې ته فرایل شارک ویل کیږي. دغه شارک د لومړي ځل لپاره په 2004 کې د یو سمندري بیولوژي د سمندر د 900 مترو ژورتیا څخه کشف کړ. نږدې 3 کاله وروسته په 2009 میلادي کال کې یو جاپاني کب نیونکي یو 15 فوټه اوږده ښځینه فرایل شارک ونیو. د دې شارک رنګ نسواري او خړ وو او په بدن یې د فریمونو یا کړیو په څیر نښې وې. بدن یې د ایل شیپډ یا مارماهي په څیر اوږد او نری وو او سر یې د یو اوږد مار په څیر اوږد وو چې په لیدو ډیره ویرونکې ښکارېده. کله چې ساینسپوهانو پرې تفصیلي څېړنه وکړه نو څرګنده شوه چې دا شارکونه شاوخوا 7 او 8 فوټه اوږدوالی لري او وزن یې له 90 څخه تر 130 کیلوګرامه پورې رسیږي. دا کولی شي د سمندر په 2000 مترو په ژورتیا کې سفر وکړي. دا هم
هم د سمندري ژوو او هم د انسانانو لپاره ډیر خطرناک بلل کیږي. حیرانونکې خبره دا ده چې دغه شارکونو په خوله کې تیز او نوکدار غاښونه دي چې شاوخوا 300 دانې دي چې د نورو ژوو، کوچنیو ماهیانو او حتی د وړو شارکونو د ښکار لپاره یې کاروي. د یوې تازه څېړنې له مخې د دغو شارکونو نفوس اوس نږدې ختم شوی او تمه ده چې په راتلونکو څو کلونو کې به دا ډول شارکونه له نړۍ څخه په بشپړه توګه له منځه ولاړ شي. د ماریانا ټرینچ په سیمو کې د شارک یوه بله نادره نوعه هم موندل شوې ده. د ګولف اف میکسیکو په سیمه کې د یوې کورنۍ لخوا بیا لیدل شوې وه. دا شارک د خړ او ګلابي رنګ لرونکی و. د سر برخه یې ډیر ستر، سخت او د ډبرې په څیر ښکارېده. د دې خوله د ډیرو خطرناکو غاښونو څخه ډکه وه چې په لیدو سره د انسان ویره زیاتوي. څو کاله وروسته دې نوعې ته د ګوبلین شارک نوم ورکړل شو. دا د حیرانتیا یوه وړتیا لري، کله چې غواړي ښکار وکړي نو خپله خوله مخکې راباسي او اوږدوي یې ترڅو خپل ښکار په یوه چټک حرکت سره ونیسي او ویې وژني. دا شارک د سمندر په 3 څخه تر 4 کیلومترو ژورتیا کې ژوند کوي. اوږدوالی یې 14 فوټه دی او وزن یې شاوخوا 210 کیلوګرامه دی. دا ډیره نادره ده او تر اوسه یوازې 2 یا 3 ځله لیدل شوی دی. تر دې وروسته لسګونه څېړنې او پلټنې ترسره شوې خو د همغه شارک هیڅ نښه ونه موندل شوه. له دې څخه دا اټکل وشو چې ښایي دا نوعه اوس له منځه تللې وي یا ډیر ژر به ورکه شي. په دې کې هیڅ شک نشته چې د ماریانا ژورګه د ډول ډول اسرارو او خطرناکو ژوو نه ډکه ده او د هغه ځای موندل شویو ژوو د ټولې نړۍ پام ځان ته راړولی دی. د سمندر په 9 مترو ژورتیا کې یو داسې ماهي ولیدل شو چې اوږدوالی یوازې 12 انچه و خو د نړۍ تر ټولو قوي او ځواکمن ژوی بلل کیږي. نن ورځ که څه هم ډایناسورونه د نړۍ تر ټولو ځواکمن مخلوق ګڼل کیږي خو د ماریانا ژورګه په تل کې اوسیدونکی د سنایل فیش د هغوی نه څو چنده زیات قوي دی. د تاریخ په اوږدو کې د دې ماهي موندل شوي فوسیلونه یوازې د ځمکې په سطحه یا په هغو سیمو کې چې موندل شوي دي د لمر رڼا پرې رسي او دا یوازې څو ټنه وزن زغملی شوی. خو د ماریانا ټرینچ په ژورو کې اوسیدونکی دا ماهي د خپل بدن پر سر د 1400 فیلانو او همدارنګه د 500 څخه زیاتو ډایناسورانو وزن هم زغملی شي او له همدې امله ورته د نړۍ تر ټولو قوي ژوی ویل کیږي. دا د سمندر په هغو ژورو کې ژوند کوي چیرې چې د اوبو فشار 16000 PSI ته رسیږي. دا دومره دی چې که پر یو انسان باندې څو درجنه ټرکونه او یا هم یو ریلګاډی ودروي. خو د حیرانتیا خبره دا ده چې دا ماهي هر وخت د خپل بدن پر سر د 19 کیلوګرامه وزن برابر فشار زغمي. دا د بوینګ 208 الوتکې د وزن نه هم زیات دی. سنیل پیش په بڼه کې سپین او شفافه دی او ورته د ګوز پیش نوم هم ورکړل شوی. دا د نړۍ تر ټولو ژور ځای څخه موندل شوی مخلوق دی چې تر اوسه د ډیټابیس په ژوره نقطه کې ثبت شوی دی. په دې ژورو کې که څه هم ګڼ خطرناکه ژوي شته خو ورسره داسې حیرانتیا رامنځته کوونکي او ښکلي ژوي هم شته چې کله څوک تر 3000 مترو ژورتیا پورې ورسي نو هلته د نړۍ تر ټولو عجیبه اکټوپس لیدل کیږي چې نوم یې ټیلیسکوپ اکټوپس دی. د دې اندازه له 10 څخه تر 1500 انچو پورې وي او بدن یې 8 موټونه لري چې تل پرې یوه نرمه عجیبه رڼا ځلیږي. دا یوازینی اکټوپس دی چې سترګې یې د ټیوب په بڼه لیدل کیږي او له همدې امله ورته د ټیلیسکوپ اکټوپس نوم ورکړل شوی دی. که تاسو غواړئ د ماریانا ژورګه یا ماریانا ټرینچ د عجیبو، خطرناکو او نادرو ژوو په اړه یوه بله ویډیو جوړه کړم نو خپل نظرونه مو راسره شریک کړئ. ویډیو تر دې ځایه وه، تر بلې ویډیو مو د لوی الله په امان.